امام عاصم رحم الله به مسجد نبوی تطلو انت به قرآن تلاوت کو نو چا ورته وی چی حضرت تاسو د خپل مبارک نړی را خیسته خوشبویا زی سو وجدا آیا تاسو لا چی استعمال وی یا بل سی استعمال وی چې تاسو د خپل مبارک نړی را خیسته خوشبویا خیجی نو دی امام عاصم رحم الله ورته وی چی یو زل په خوب کې ما د نبی علی صلاتو و سلام سره ملاقات وشو په دی خوب کې نبی علی سلام ما ته وی چی ای عاصمه ستا د قرآن سره ډیره زیاته مینه ده او ته د دې قرآن تلاوت ډیر زیات کې ستا دا عمل زما ډیر زیات خوښ دی و ای عاصمه را نږدې شه ماته او دا خپله خوله دې ماته را نږدې کړه نبی علیه السلام خپله خوله مبارک ماته را نږدې کړه د هغه وقت نه زما د خولې نه به دا خوشبویا خطا دا په څه وجه باندې دا د قرآن په دې تلاوت باندې نو په دې وجه باندې به د هغې د خولې نه ډیره ښایسته خوشبویا خطا پکار ده چې مونږ د قرآن مجید ډیر ډیر زیات تلاوت کو په دې وجه باندې دا عمل د الله تعالی ډیر زیات خوښ دی.